کریم جنت چیلنج وګټه آصف علي په صفر اوټ کړه او پاکستاني شټک تو پچون کې محمد امیر صحیح بڼه کې وویستي. کریم جنت چې د زیمبابوې له سوریز کرکټ لیګ کې د کیپ ټاون سیمپ آرمی لوبډلې لپاره لوبېږي په بېګانې لوبه کې نړیوال حیران کړل. کریم جنت په دې لوبه کې لومړی تو پچونه وکړه چې دوه اوورونو کې اوولس منډې وکړلې او دوه مهمې وکټې واخیستې. کریم جنت په دې لوبه کې له خپل قوي سرسخت سیال آصف علي سره مخ شو او آصف علي په لومړي بال بغیر له منډې وسوځوه. ډېر سخت او خطرناک سټایلونه یې ورته وکړل او ټیټې سترګې یې رخصت کړ. په توپ وهنه کې په اوولس توپونو چټکې اته څلوېښت ناسوځېدلې منډې هم یې ترسره کړې چې څلور غټې شپږیزې پکې شامل وې. کریم جنت د پاکستان چټک توپ هجومونکي محمد امیر سره هم مخ شو چې درې غټې سر په سر شپږیزې ورکړې. خوږو دوستانو، تاسو د کریم جنت دغې خوندورې لوبې په اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظریات را سره په کمنټ کې شریک کړئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي، حتماً ویډیو لایک او شیر کړئ. په پای کې زما یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو ښې چارې، لویه الله مو مل شه.